بسم الله الرحمن الرحیم. د ثقافتونو توپیر. په ختیځ کې چې ورځ وي، په لویدیځ کې شپه ده. موږ له ښي خوا لیکل کوو او هغوی له کیڼې خوا لیکي. په عاداتو او رواجونو کې مو هم دومره توپیر دی. ډېر شیان دي چې دلته ښه دي، خو هلته بد دي. دلته په مجلس کې ټیغ ایستل عادي خبره ده. سرکای اکا دې خدای وبخښي، هغه به سهار وختي د جمعې په لمانځه کې لوی لوی ټیغونه ایستل. خو په غرب کې ټیغ ایستل عیب دی. دلته ګوز عیب دی، خو هلته نه دی. د ځان راحت یې ګڼي. دلته شراب او د خوږ غوښه خوړل حرام دي، خو هلته عامه خبره ده. دلته بې له نکاح د نر او ښځې یو ځای اوسېدل ناروا او عیب دي، خو هلته عادي کار دی. دلته نکاح تړل شرعي امر دی، خو هلته له موږه لوېدلی کار دی. هلته د هېواد یوه لویه برخه نفوس له هغه مور پلار پیدا دي چې نکاح یې نه ده تړلې. هلته ډېری ماشومانو ته خپل پلرونه نه دي معلوم، خو دلته دغسې اړیکې منفورې دي. او له دغسې نامشروع اړیکو څخه پیدا ماشوم ته ولد زنا وایي. مور او پلار یې په شرمیږي. په افغانستان کې عام ذهنیت دا دی چې د ولد زنا څخه د خیر توقع نشته. دا بیا بېله خبره ده چې دلته د غرب ملګرو ته د امریکایانو ډېر خیرات رسېدلی دی. په لندن کې د 7 کالو د یو ماشوم هاروی کیسه درته کوم. دا کیسه د رښتیا کیسه ده. د هغه کیسه په انګلستان، حتی په ټوله غرب کې د ډېرو ماشومانو د ژوند یو نمونه ده. دلته ځینې لوړپوړي چارواکي د همدغسې یوې سابقې درلودونکي دي. د هاروی مور لوسی په امریکا کې په عمري قید بندي ده. لوسی په 14 کلنۍ کې له کوره وتلې وه او په لږ عمر د ډېرو ځوانانو د شهوت ښکار شوه. دغه بې سرپرسته نجلۍ د حرفوي جنایتکارانو په لاس ورغله او خراب کارونه یې په وکړه. غلاوې په وکړې، خلک یې په وتښتول، قاچاق او مړ یې په وکړه. حکومت ونیول او په 200 کاله باندې محکومه کړه. دا به د ژوند تر پایه بندي وي. د هاروی پلار نه دی معلوم. هاروی به د 3 میاشتو و چې مور یې بندي سوه او دی انا ته پاتې سو. انا 2.5 کاله وساتي. یوه ورځ چې انا یې ډېر شراب څښلي وه، ماشوم هاروی ته یې نفس تنګ سو. چاړه یې راواخیسته چې ټوټه ټوټه یې کړي، په توره خلطه کې واچوي او په انبار کې وغورځوي. خو نه پویم خبر چې ولې یې نظر بدل سو. لمسی په داسې حال کې چې په چاړه یو څه خوش کړی مو د سړک پر غاړې خوشي کوي. یو برتانوی ځوان پیټر چې پر لار تېرېدی، دغه ماشوم یې راواخیست، روغتون ته یووی او تر درملنې وروسته یې په زویتوب ونیوی. هغه هاروی لندن ته راوست او په یو ښوونځي کې شامل سو. پیټر په لندن کې په یو دفتر کې کار کوي. هم جنس بازي په غرب کې اوس موډ ده. سړی د سړي سره او ښځه د ښځې سره واده کوي. پیټر د یو بل سړي پول سره واده وکړي. دوی دواړه مذهبي خلک وه، نو ځکه نکاح په کلیسا کې وتړل څو د عیسی علیه السلام روح خوشحاله کړي. ډېر غربیان بېدینه دي، خو بېدیني د دین په نوم کوي. پر اولادونو نومان هم د عیسی علیه السلام او د هغو د ملګرو ایږدي. دغه 2 نارینه پیټر او پول څو کاله یو ځای سره اوسېده او د هاروی سرپرستي یې په ګډه کوله. د کورني اصولو پر بنیاد پیټر د نارینه او پول د ښځې په حساب کې و. پیټر د خپل ښه عاید او ښه کار په سبب ځان مستحق ګاڼه چې د پول سره په کورني اړیکو کې د میړه موقف ولري، او پول د خپل لږ تعلیم او کم عاید په سبب مجبور یا قانع و د ښځې کردار قبول کړي. تیر کال هاروی ناروغ سو. ډاکټر ما ته خپله وویل چې دوا مې ورکړه او توصیه مې ورته وکړه چې ماشوم دې 3 ورځې ښوونځي ته نه ځي او په خپل کور کې دې آرام وکړي. پیټر او پال دواړه وارخطا سوه او ډاکټر ته وویل چې موږ خو د ده سره ټوله ورځ په کور کې نسو پاتېدی. موږ خو هر یو خپل کار او ژوند لرو. ماشوم په دغسې نازکو حالاتو کې د مور و پلار مینې او سرپرستۍ ته اړ و. خو پال او پیټر یې د رښتینې مور و پلار مینه کله ورکولی سوی. دا ډول جنجالونه نور هم په کور کې د پیټر او پال ترمنځ ډېر سوه. بالاخره دوی طلاق سره واخیست او جلا سوه. د هاروی په قسمت یو وار بیا دربدري راغله. نوړی بیا د بې سرنوشتۍ سره مخ سو چې څوک بیا واخلي. موضوع محکمې ته ولاړه. قاضي فیصله وکړه چې هاروی دې د اونۍ 15 ورځې د پول یا مور سره وي او د اونۍ په اخر 2 ورځو کې چې رخصتي ده د پیټر یعنی پلار سره دې وي. هاروی اوس همدغسې لالهانه ژوند ته ادامه ورکوي. څه وخت مخکې هاروی ته په ښوونځي کې یو هلک ویلي وه مور دې سړی دی. هلک دا خبره و خپل مور پول ته وکړه. مور یې د ښوونځي ادارې ته په شکایت ولاړه. د ښوونځي ادارې د جنسي ځورونې پر ضد او بشري حقوق د تأمین د اصل پر بنیاد د هاروی د ټولګي په ټولو الکوانو رسمونه جوړ کړه چې 2 سړیانو یو بل په غېږ کې سره نیولي دي او مینه کوي. په دې ډول
هلکانو ته درس ورکول سو چې هم جنس بازی عادي خبره او قابل قبول ده. د امریکا جمهور رئیس جورج بوش ویلي و الهام ورته سوی و چې افغانستان ته فوج واستوي او دیموکراسي او غربي ثقافت هلته ترویج. که په افغانستان کې د امریکا پښې ټینګې سي بېله شکه زموږ او د دوی د ثقافتونو ترمنځ به دغه لوی واټن چې پورته یې یوه بیلګه یاده سوه لنډ سي. خو هغو افغانانو ته هم ډیر د تأمل او فکر وړ خبره ده کوم چې اوس په غرب کې مشته دي. اولادونه یې اوس او لمسیان یې په راتلونکي کې له دغسې او شاید تر دغه هم د ډیر اندېښمن حالت سره مخ سي. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. فاروق اعظم، لندن، 4 د اګست 2018 میلادي. الله الرحمن الرحیم. توکم پالنه تر یو حده طبیعي خبره ده. پر هر چا خپله کورنۍ، قوم او ولس ګران دی. هر څوک هویت لري او د پیژندګلوۍ لپاره باید هغې غټې کتلې ته ځان منسوب کړي چې دی پکښې ژوند کوي. د هویت تثبیت یو ضرورت دی. د پیژندګلوۍ تر حده قبیلې ته ځان منسوبول اسلام جایز بللی دی. خو توکم پالنه د قوم، نژاد او رنګ پر بنیاد ځان پر نورو ښه ګڼل بد او مردود کار دی. نه یم خبر چې د توکم پالنې دغه پرېوتی او منحت تعریف موږ ته له کومه راغلی دی. یو پوه سړي ډېر پخوا راته ویلي وه چې دا مفکوره له قدیم یونانه موږ ته راغلې ده او څرنګه چې سپین پوستو رومیانو دنیا ونیول نو دا مفکوره چې سپین ښه دی هم عامه سوه. زه چې ماشوم وم په ورځ کې له تور سپي او د شپې بیا له تورې پشي خلکو بیرولم. زه هیڅ چا له سپین سپي او یا سپینې پشي نه یم بیرولی. چې څه غټ سوم بیا به د تور دیب کیسې راته کېدې چې ډېر خطرناک دی او ځان ورڅخه ساتل پکار دي. سپین دیب به په هره کیسه کې د بختور سړي ملګری و. شاپیرۍ به هم حتمي سپینه وه. دا کیسې به هم راته کېدې چې پخوا د باچا په انتخاب کې د سپین باز څخه کار اخیستل کېدی. تر دا اوس هم دا خبره عامه ده. امریکا چې پر افغانستان حمله وکړه په 2001 میلادي کې داسې افغانان یې پر قدرت راوسته چې چا یې تصور هم نه کاوه. خلکو به ویل د بوش باز پر ناست دی. زموږ د کلي خان به پر سپین خره سپرېدی. په اختر کې به یې د خره کوناټي و ټټر په نوکرو زور سور کړی و او ښار ته به د عیدګاه لمانځه ته پر لوی سپین خره سپور خرامانه را روان و. زه چې ځوان سوم خلکو به د حکومت پر کارو د تبصره کولو ډېر بیرولم او ویل به یې پام کوه ویښ زلمیان یې د خبرو په تور کلونه د تور زندان میلمانه کړي دي. له قومندانۍ تر بندیخانې به چې پولیسو کوم لوی مجرم بیوی نو په لاسو کې به یې تورې اتکړۍ او په پښو کې به یې تورې بیړۍ وې. ځوان وم او له کندهاره کابل ته په تعلیم پسې تللی وم. په ښار کې د یو شناخته خیاط پر دوکان ناست وم چې یوه پیشني نجلۍ یو تور ټوکر په څنګ کې نیولی راغله او خیاط یې وویله چې انا مې په روغتون کې سخته ناروغه پرته ده، له دغه تور ټوکر ما ته جامه را جوړه کړه چې که مې انا مړه سي په فاتحه کې واغوندم. هغې اصرار وکړ چې تر سبا یې ور جوړ کړي. هسې نه چې انا یې مړه سي او دا توره د جنازې و فاتحې جامه ونه لري. خیاط ورته وویله چې سبا ته یې نسم جوړولی، بل سبا راسه، زه نن د یوې بلې نجلۍ د واده د سپین کمیس په جوړېدو مصروف یم. هو، زموږ په غرب وهلي خلکو کې د واده کمیس سپین او د فاتحې کمیس تور دی. ځوانان مو هم اکثره غواړي د سپین نجلۍ سره واده وکړي، نور نو چې هره بلا وي. زموږ خلک د سقاوي هرج و مرج، د خلقیانو د قتل عام او د استجمي مهاجرت دوره او وروسته د تنظیمونو انډوخره هم تورې دورې بولي. خو د امریکایانو د تسلط اوږده دوره چې تر هغو ټولو یې ډېر تخریب وکړي څوک توره دوره نه بولي. دا ځکه سپینو امریکایانو راباندې راوستې ده. هر عیب کې سلطان پسندد هنر است. یو څوک چې بد خبر واوري او متاثر سي نو هغه بل ته وایي ته توره ټاکه پر ولوېده. ما تر اوسه سپینه ټاکه نه ده اورېدلې. اکثره ځایونه تور د بدمرغۍ په معنا دی. تور کارګه چې د چا پر بام کښیني بد انګیرل کېږي، خو سپینه کوتره نیک فعال دی. سپین بیرغ په موږ کې د سولې او سلام سمبول دی. طالبانو د استاد برهان الدین رباني د حکومت دورې ته چې پکښې داخلي خونړي جنګونه او وطن ویشل سوي وو
تورو د شر فساد دوره ویل. نو ځکه یې سپین بیرغ چې د سولې سمبول و پسې راپورته کړي. په جنګ کې سپین بیرغ پورته کول او یا سپینه کوتره په هوا کول د سولې معنا ورکوي. د حکومت چې له یو چا بد راځي او یا یې پوروړی وي نو په تور لیست کې شاملوي، او چې معاف سي نو له تور لیست څخه یې وباسي او سپین سي. په 2001 میلادي کې امریکایانو په افغانستان باندې حمله وکړه. هغوی د طالبانو ډېر مشران په تور لیست کې شامل کړه چې هر چیرې وموندل سي باید ونیول سي او یا مړ سي. امیر عبدالرحمن خان هم هغه ټول غازیان چې انګریزان یې د افغانانو سره په اول او دوهم جنګ کې وژلي وه په خپل تور لیست کې اچولي وه. د افغانستان خلک ټول یو نژاد دي. نو ځکه دلته د سپین او تور توپیر یو ډېر سطحي باور دی. خو غربي نړۍ ته چې راغلم ګورم توکم پالنه ډېره او تور سپین خورا خطرناک سیاسي کشمکش دی. او یو شمېر کړۍ دلته سته چې قصداً هغه مخ ته بیایي. په غرب کې عیسی علیه السلام هر ځای سپین پوستی رسم سوی دی چې ژړ ویښتان او شنې سترګې لري. دلته د ښایست ملکې هم ټولې سپینې دي، لکه مس انګلند، مس امریکا، مس بیوټي، مس یونیورسل، مس ورلد او داسې نور. په لندن کې د صدر اعظم دفتر سپین تالار یا وایټ هول بولي، او په واشنگټن کې د امریکا د جمهور رئیس دفتر سپین ماڼۍ یا وایټ هاوس دی. خو د دې ټولو سره سره په نړۍ کې ډېر خلک او افریقایان، تور افریقایان په تشناب کې خپل تور ځان په سپین کاغذ پاکوي. د افغانستان بیرغ 3 رنګه دی: تور، سور، زرغون. تور د خارجي تجاوز او داخلي فتور توره دوره ښيي. د اسلام د پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم بیرغ تور او لیوای سپینه وه. کانت رایت رسول الله سوداء و لیواه ابیض. د هغه مبارک جامې اکثره سپینې او پر سر به یې پټکی تور و. د هغه مؤذن تور بلال و او د اسلام لومړنۍ شهیده تورپوستې سمیه وه. علیه السلام تبعیض نژادي او قوم پرستي حرام ګرځولې وه. په اسلام کې تور و سپین، نر و ښځه یو شی او دواړه د یو او بل متمم دي. موږ ته پر همدغه لار تګ پکار دی. زموږ ملي وحدت د توکم پالنې په غندلو او د ورورګلوۍ په ساتلو ترسره کېدای سي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.